سحر نسیم خوښ شوی دی یو حسن و ښکلی نه یې سم په ګوته کې غمی چراغ صاحب د محرومۍ د محرومو اظهار په خپله کوي ډېرې اوبه چې سره یو شي لار په خپله کوي د محرومۍ د محرومو اظهار په خپله کوي ډېرې اوبه چې سره یو شي لار په خپله کوي و د هغه ښکلي خپلې سترګې په اختیار کې نه دي د هغه ښکلي خپلې سترګې په اختیار کې نه دي مونږ په تومات لا جوړوي ګزار په خپله کوي او مخ مننه د هغه ښکلي خپلې سترګې په اختیار کې نه دي مونږ په تومات لا جوړوي ګزار په خپله کوي او مخکې شعر دی وایي چې ویښ وي تر نیمه نیمه شپه او دلیلونه راوړي شیرین حاجي صاحب ویښ وي تر نیمه شپه او دلیلونه راوړي ته پې کور ما کوه د عقل کور په خپله کوي مننه ویښ وي تر نیمه شپه او دلیلونه راوړي ته پې کور ما کوه د عقل کور په خپله کوي او مخکې شعر دی وایي چې بورا ته چا وویل چې لوړ شه د ګل خوا کې کښېنه بورا ته چا وویل چې لاړ شه د ګل خوا کې کښېنه خو په چوپه خوله یې رابلل رخسار په خپله کوي مننه بورا ته چا وویل چې لاړ شه د ګل خوا کې کښېنه او په چوپه خوله یې رابلل رخسار په خپله کوي او رحم به هم وکړي د ډېرو ستمونو نه پس رحم به هم وکړي د ډېرو ستمونو نه پس په ځون کې تنګ شي معتدله نور په خپله کوي مننه رحم به وکړي هم د ډېرو ستمونو نه پس په ځون کې تنګ شي معتدله نور په خپله کوي او یی چې سحر نسیم به داسې نمري لکه مړی چې وي سحر نسیم به داسې نمري لکه مړی چې وي بیا ملنګي به هم په خپل مزار په خپله کوي سحر نسیم به داسې نمري لکه مړی چې وي بیا ملنګي به هم په خپل مزار په خپله کوي او یو غزل بل وایي چې نرم په لهجه نری نری دی واحد حاجي صاحب نرم په لهجه نری نری دی و رکیب نه په ورخمو کې ازغی دی نرم په لهجه نری نری دی رکیب نه دی په ورخمو کې ازغی دی او چې په خوی او په خصلت رانه جدا وي چې په خوی او په خصلت رانه جدا وي که په ذات باندې مې خپل هم پراته چې په خوی او په خصلت رانه جدا وي که په ذات باندې مې خپل هم پراته دی او بد له خو او ښه له بدو پیدا کیږي چراغ صاحب بد له خو او ښه د بدو پیدا کیږي حقیقت کې د ګلاب د ازغوز وایي مننه وایي چې داستا حسن په پردیز مکه کابس شو داستا حسن په پردیز مکه کابس شو چې نیولی ما په زړه کې ځای مننه داستا حسن په پردیز مکه کابس شو چې نیولی ما په زړه کې ځای دی وایي چې د یادونو یوه رنګینه هدیره وه د یادونو یوه رنګینه هدیره وه ما زړه د ګودر لار کې مات منګی او مخکې شه د یی چې بې تیلو ویډیوه مننه د یادونو یوه رنګینه هدیره وه زما زړه د ګودر لار کې مات منګی دی او چې بې تیلو ویډیوه کله بلیږي چې بې تیلو ویډیوه کله بلیږي محبت نه چې وي ډاک روڼ یې تانده و آخري مقطع یې چې د سحر نسیم خوښ شوی دی یو حسن و ښکلی نه یې سم په ګوته کې غمی او شعر دی چې شي په فطرت کې راتلی کامه کوزه شي په فطرت کې راتلی کامه کوزه د هر چا نه وي ګوره شل ګوتې شي په فطرت کې راتلی کامه کوزه د هر چا نه وي ګوره شل ګوتې او دا ستا په ګوتو کې څه چل دی ګني دا ستا په ګوتو کې څه چل دی ګني په موخې نه لګي دی بل ګوتې شعر دی چې باکې بیا نه وي چې بلد شي سره باکې بیا نه وي چې بلد شي سره که یو ووالې په بل ګوتې باکې بیا نه وي چې بلد شي سره که یو ووالې په بل ګوتې
شعر دی چې یوه ګوته نه ده چې یې کړي تورمخي یوه ګوته نه ده چې یې کړي تورمخي وکړې پښتون سره دوی تل ګوتې یو ګوته نه ده چې یې کړي تورمخي وکړې پښتون سره دوی تل ګوتې او که شولې ګیر بیا به عذر نه وي که شولې ګیر بیا به عذر نه وي کوا کوا رسله چل ګوتې او شعر دی چې نه وه هم چا سره بې ځایه ګوتې نه وه هم چا سره بې ځایه ګوتې که زما زده دي هر څو سل ګوتې او شعر دی چې ګوتې که ودرېدلې ژوند ودرېږي ګوتې که ودرېدلې ژوند ودرېږي وي د یارانو یې په زغل ګوتې او شعر دی چې نه به تاڼې وي او نه تګ روانه نه به تاڼې وي او نه تګ روانه که مې درتېرې کړې یو ځل ګوتې او مقدارو چې د دې ښکاري سره به څه کومه د دې ښکاري سره به څه کومه چې رانه ننسي په ګل ګوتې څه سبب دی چې کږېږي راته لارې څه سبب دی چې کږېږي راته لارې چې کږېږي خو اوږدېږي راته لارې او شعر دی چې پرېږدي هغه ښکلي قدمونه چې پرېږدي هغه ښکلي قدمونه په سینه خورې تېرېږي راته لارې او که جذبره حریت زمونږ توده ده که جذبره حریت زمونږ توده ده ګرانې نه وي بیا سمېږي راته لارې او شعر دی چې ستا په زلفو کې کاږه واږه ګرځندي ستا په زلفو کې کاږه واږه ګرځندي لیوني نه یو ښکارېږي راته لارې او شعر دی چې خبر نه یو چې مرګي ته نږدې کېږو خبر نه یو چې مرګي ته نږدې کېږو خوشحالېږو چې لنډېږي راته لارې ولې خورم به تندکونه په مزل کې ولې خورم به تندکونه په مزل کې ستا رڼا ده چې ځلېږي راته لارې شعر دی چې پسرلیه د راتلوری په ارمان یو پسرلیه د راتلوری په ارمان یو وي به کله چې غوړېږي راته لارې او مقتالو چې ښکاري پټ لکه تیره ومه له ښکل یو ښکاري پټ لکه تیره ومه له ښکل یو څرګندېږمه جوړېږي راته لارې ښکاري پټ لکه تیره ومه له ښکل یو څرګندېږمه جوړېږي راته لارې ما ویلې ما لیکلې د پښتو په هر ډول مې ستایلې د پښتو او پښتو اوس هم هغه ننګ هغه غیرت دی پښتو اوس هم هغه ننګ هغه غیرت دی چا ویل چې ګرځېدلې د پښتو او زه په خپله پښتنه ژبه چې ناز کړم زه په خپله پښتنه ژبه چې ناز کړم مور په غېږ کې راښودلې د پښتو او په څلور کونجه دنیا کې خوره شوې په څلور کونجه دنیا کې خوره شوې ګوټ په ګوټ ته رسېدلې د پښتو او شاعرانو د ادب په رنګینو کې شاعرانو د ادب په رنګینو کې په هر ځای کې غږېدلې د پښتو و احمد شاه رحمان حمزه ته مې سلام دی احمد شاه رحمان حمزه ته مې سلام دی هم خوشحال خټک ستایلې د پښتو وقتی نشته چې هغه پوره د میدان نه تښتېدلي هغه پوره د میدان نه تښتېدلي غیر غماز شورېدلې د پښتو